السلام علیکم او ستړی مشه زه وکیل خان یم او دا وخت هم په امریکا کې یم او دا سیدا چې دلته مې یو ځای ته راوستی او د دې ځای کې چې کوم دی نو تاسو ته خیما د هالووین لپاره چې کوم ډیکوریشن شوی دی ډیکوریشن مطلب دا دی تاسو ګرځوم تیاره ده زه یریږم هم دا چیغې م راځي دا ګوره په لاس کې اور دی که سترګه ده نه پوهیږم چې څه شی دی خو دا ډیکوریشن یا دا شیزونه چې چا لګولي دا ډانچو ته ګورئ په څه شي باندې ناستې په ازمري ناستې که په څه شي ناستې ډانچې دي ته شي زه خپل هم یارېږم ګړګوړ بابا هم دی پکې که نه رو رو داسې ورځم خو د دې کور مالک هلته ولاړ دی غواړم چې هغې سره خبرې اترې هم وکړم او تاسو ته هم ورسره میلو کړم او هغه تاسو ته ووایي چې دا هر څه د څه دپاره کړي دي د کپرو ته وګورئ که نه سړی داسې یارېږي موبایل والا خواله وړم هم نه دغه کېږي هالووین کوم چې هر کال د اکتوبر په میاشت اکتوبر په میاشت اخیری نیټه باندې کېږي سخت کال به د اتوار پر ورځ باندې وي اتوار پر ورځ به دلته کې چې کوم دی نو ټریک اور ټریټ دا د پیړو راهسې زه به دا ووایم د لسیزو راهسې دا چې کوم دی دا رسم دا دلته په امریکا کې او د امریکا په طرح سره په یورپ کې نورو برخو کې هم نمانځلې کېږي زه به داسې راتاو شم تاسو ته هر څه خیمه دغه مالیکم دی خوا راغی زه غواړم چې د سره خبرې اترې هم وکړم د سره هاو یو ډوینګ سر Good. I'll come to you and we're going to talk from right here. How are you doing? Very good. What's your name? My name's Paul Schmitz. I'm sorry? Paul Schmitz. Paul? Yes. I'm going to call you Paul. Is it okay? That's fine. All right, Paul. You have done a lot of decoration. Let me come around Halloween. Let me tell you now, this is a joint effort between myself and my neighbor, Chris. Okay. So a lot of what you see, this part here, the inflatables and thing, that belongs to my neighbor. So okay. We kind of decorate the entire corner for Halloween. Together, you and your neighbor, Chris, did it together. Yes. And you are Paul. I'm going to translate, since it's going to be in two languages, Pashto and English. Oh, that's fine. I'm going to do that. Once you talk, I'm going to translate that, if you don't mind. Not at all. All right. Paul, we, چې دا چې کوم دی نو زما او زما د ګاونډي کریس په شریکه باندې هڅې دي او دا هر سم کړي دي هغه ملته چې کوم دی نو دا ډیکوریشن چیزونه لګولي دي او ما هم لګولي دي سینس وین یو آر ډوئنګ دیس آی سای لاسټ ایئر ټو Oh, I've been doing this ever since I, actually even before I moved here, I've been doing it since the early 90s, but... Early 90s, yeah, but... Yeah, but I moved here, it was 2003. 2003, but those are the dream that I'm going to move to, which the Nullasawa Navi, the Lassizi, Rumbane, Kalun, Nada, Arsa, Kavi. And what's the main purpose of it, if those people who does not know about Halloween? Well, Halloween, it's a love and a passion. I've been wanting to do this since I've been a kid. Okay. Growing up in Chicago. Chicago, okay. Yeah. All right. I'm going to translate that, Paul. Sure. Paul, which is the Wolukwali, the Arsa, the decoration, that's my Jazbawa, that's my Hotel, that's my Mwakwaishu, that's your کما او ویچ د نوی د لسیز را هسي داسې ډیکوریشن زکه ومه دا ور دا چې کوم نه دا د یری شزونه دی ټول سړی یری کنه نو دا ځنه نوی د لسیز را هسي کوم او ویچ 2003 کې زدل تر مو شیم دا غینه پاسې کوم you have put in a lot of money into it if you go inside like there and you can tell me what you have a lot of money and a lot of time now I retired in 2018 okay right. Uh-huh. And I have been planning for this for many years especially saving up the money for it because like you said This is a passion. And you're very expensive passion. Very expensive passion. If you don't mind telling us, like for example, approximately how much it costs, like to do the whole thing. Oh well, just in lumber alone, in materials to make this big giant facade. Okay. It's 2x4s and plywood. It was just shy of $4,000 just the wall material. $4,000 just for the wall. Just for the material. Now, this is wood. The panels themselves, these are going to run you about $125 a piece, and there's 38 panels. So, 38. Yeah. Huh. So you're talking another $4,000. Right another $4,000. Sure. I'm going to translate that, Paul. Yeah. Paul, which you was په دې دیوال باندې ما $8,000 لګولې دي کوم چې پاکستانې کز دا وې ما یا په سیمه کې کم دینو په $150 دی دا د یرو شزونه دي خلک یری هپی هالووین په کې لیکل دي او دا وې دا زما جذبره زما شوق دی وجنه زکوما Tell us about Halloween and those skeletons. What's the relationship between the whole thing, like the scary thing? Halloween, the great thing about Halloween is that there's all kinds of haunts that you can do. Mm-hmm. And mine has always been the haunted house with the cemetery. Okay. And fortunately, when I retired, I had the time and the money to put this together. At first, I did it for myself because I really enjoyed it. Okay. I loved it. Okay. And I wanted to do it for the neighborhood. Now you're doing it for the neighborhood. I see the kids, they're coming and they're watching this it. This is the best part. Yeah. Not only, I did it for me at first, but now I'm doing it for the neighborhood. You're doing it so for the... So many love it.
And and I really missed it last year. Last year I didn't do it because of COVID and everything. Yeah, okay. Because of the COVID, you didn't do it. Yeah. Paul Wichi, that's a coming in. I'm going to go to the retired. We're going to walk right there, Paul, if you don't mind. دی وی چې دا ما ولزان لکه خو بیا دا غینه فاست کم دینو خلق اوس راځي دلته کې ګوري نو زه د خلکو د پاره د گاونډیانو د پاره کوم ګور دا سکیری سکیری چیزونه د دینه یریږي خلک هالووین مطلب دا دی په دې وخت کې چې کم دینو دوی هغه روخونو ته کم چې دوی مقدس ګڼي هغه هالووین دی هغه ته چې کم دینو څومره چې په مال ډریچر لستره نو هغه ته چې کم دینو پر ځوونې روان دي کې یی تا کې روان دي کې یو دې ورځ باندې ماشومان کور په کور ګرځي ټریک ټریټ او کینډیانې راغونډي په پاکستان او افغانستان کې هم دا دستور دا داسې منځل کېږي هغه دا کله چې فصلونه پاخه شي وي چې کم دینو تور مخه بابا غواړي په مخ سپېړه غواړي اوکې او دغه شانتي سو وات یو هاف سو فار بی بیسايد د وال یو پټ دټ یو سېډ یو پټ $8,000 ان اټ فال رائټ رائټ ناو اول وی هاف از دی اوټساید سو وی هاف د فاساد اند وی هاف د فنسین ان دی یارد اوکې بټ ایونچولی آی ویل آی هاد پلان ټو دو ان انسايد پارت اس ویل اوکې بټ دټ کایند اف چینجډ وذ ایوریثینګ دټ هاپن ریسنټلی سو آی هاف ټو لوک relook the whole issue. I will have a haunted house eventually, but I'm still working on it. You're still working on it. Paul we malgoro Paul we chida che kam ne sirap ma bahar kadi kor ke dan min di kadi waalam bache bratun ki kolun ke pa kor ke hum che kam ne bora screen ne pa ke laguli $8,000 pa di panel bane laguli da tol che kam ne bore mahamakh yara and دلته کې خلک هم زیرا زی دا خلک ټول تاسو وینې ګوره زنانم را لیدلته کې دا ټول تاسو ګونه د خلک هم دا تماشي لره للی دی ګوري دن روان دي داسې او پاول وی چې دا ټول چې کم نه ګور ریسټ ان پیس یعنی خدای دی وبخي دغه دی مطلب چې کم نه دغه باندې کلی شي دا لکه څنګه چې قبرستان کې وي روخونو ته چې کم نه دغه شانتي حساب سره دا ګور دا سکلټنز دي دا هغه حساب سره دی په کوتو ګور دا بل به یې دن کې بلا دا ها پاول And once you do that, is there like, I heard that some people do it like just to help the neighborhood, help the right. community. So what's beside your passion and you beside you doing it to show it to the neighborhood? What else, like, do you get award for it or anything like that or not? I'm not looking for awards. I'm just looking for people who enjoy Halloween to come and enjoy it. I'm also working now with the volunteer fire department. Okay. They do a lot of, fundraisers, and I told them, you know, anytime you want to, you can come and use this to help raise some money for the... Or use this, I mean, this facility, like whatever you have put in? Yeah, yeah, they'll come... Usually what will happen is they'll have a couple of firemen stationed here. Okay. And it's, so they're going to bring the fire trucks here? Well, not this year. Mm-hmm. Not this year, because they're still recovering from okay. last year. But I'm hoping soon. Soon. That they'll come back, yeah. They will come back. Paul, which is for Raza Karana Togabani, fire department, yeah, the war was in Muhammad Aghi Sarahom Karkoma, Arita Mavili Aghi Aksar Pesi Raghundi, Chandira Raghundi, Nima Ote, Tiltam Tazo Peltra Krau Stesha, Fasak Kalna. If you walk me, can we go in there? Or no? What's that? On that side, like if you can just show me around there. So oh, okay. Beside the wall that that you said that you have there and the screens and everything. Right. What else? What is this? This is the chair or what is this person? Oh, this, yeah. Huh? Yeah, this looks the Phantom of the Opera. Uh-huh. Playing his music. Oh, playing his music. That music you play. The music's not going right now, but it'll be going for Halloween. خدا وی پاول وی چې د سره هالووین کې به سره میوزیک بیا روان چې خدي وخت سره میوزیک نشته او دا چې کوم سکیری ثینګ هالووین دوز هو ډز ناټ نو اباوت هالووین وای اټس ویری سکیری وای یو ویل اټ کین بی سکیری اند اټ اولسو کین بی فن اوکی اټ اول دیپندز اون وچ ډایرکشن یو وانټ تو ګو ان سو یو کین سی ا لټ اف دی پیسز هیر ار مور فن اند geared toward kids so they're not as scary although there are a couple of little hidden monsters in there hidden monsters yeah the witch halloween che kam de no scary hum ki dishi yarandun ki yarudun ki hum ki dishi kho fun hum ki dishi khushali hum ki dishi mashuman da para kids da para specially kana no khususan no de agid parda che kam de no gora happy halloween ta sada shizna khem ko ta so nur google hum kawle shi da gora panju ki lighting ni wuli da gora zama kana la suna ra uti matlab dari che da se kam go guru kana aw da se ra to shu us pada se lo ګور داخله کرا غری دی هم ګوري را ګوري دلته تماشې کوي اند دی چیر رائټ هیر دیس ون از This is going to have a king and a queen in it right now, but it's not up right now. It had to be taken down because of the storm. The storm, okay. But this will be going up. It'll probably go up after the rain because you don't want some tomorrow. Pieces, it's going to rain tomorrow. Some pieces can't get wet. Oh, okay, can't get wet. Da wich da kursay che kama pratara Paul wi. Da kursay da malki o da bacha da parada. Aw ba kinu khwa ga baran sabab baran ni maza ka ba kinu di khush pila baran razi. Bizni chizuna ta baran ta ne shiki khode. Aw the lighting and everything. It's a lot of efforts, Paul, that you're doing. It's a lot of take. It's a lot of How long it took you to put everything together you take it down my part over here is I mean this takes about
All right, the wall itself, I started in August. August, that the wall set up, yeah, ma da August pa miash ke shuru kare Paul we. And in this thing, in the morning. But these we can wait till later. So, you know, didn't do these until October. Okay. Because it really doesn't take much to set this up. Okay, this it looks to... like a lot, but it's really planned well. Okay, and skeleton and Halloween. Yes. Tell me about that, Paul. Well, I'm keep asking. I'm repeating the question, yeah, but some. Well, I mean, when you talk about Halloween, especially American Halloween, it's always been filled with skeletons and witches and ghouls and zombies, and I mean, and it's just part of the scare. Okay. Okay, Paul ویشی دا چې کم دینو دا خو ګور دا د اکتوبر په میاشت کې را بار کړی دی والد اگست میاشت نه شروع کړو ما ته میچ دی د ډانچو او د هالووین څه دغه دینو ما ته ویچ بس د امریکن هالووین چې کم دینو یی کې د یری خبره هم پکې وی دغه حساب سره د پکې دا سکلیټنز هم را بار کړی اند هاو لانګ یو ګنا هاف ا هالووین از دیس سنډے سو هاو لانګ یو ګنا کیپ دیس ثینګز ویل آی مین آی ویل هاف ټو سٹارټ ټیکینګ داون رائټ افټر هالووین بٹ اٹ ول یوزوالی ټیک ا کاپل اف ویکس ا کاپل اف بٹ یو نو اف یو پټ اٹ اپ ارلی انف وچ did. I mean, I had the whole front yard done over there by the time October started. So we had the whole month. We had a lot of people come by and enjoy it. It's going to be best, though, on Halloween because I have a bunch of friends coming. Okay. And they're going to all get dressed up. Okay. Halloween dressed. Okay. Oh, yeah. Costumes. We're going to have a bunch of Halloween zombies. Zombies. In the yard. Oh, in the yard. Okay. Yes. I'll try my best to come on that day. Paul, I hope you make it. It's really a lot of fun. It really is. Yeah. I'll try to come. I'm going out of state, but still, I'll try my best to come. Yeah. We, Paul, we, che, da se chelle, che, da ba, zo, da, yo, se, singa, Halloween, tiyo, che, da, twar, paras, bani. د ګل درځینه به بیا دی راغونډوزه شروع کوم خو دی چې ما کړه به خلک راځي او هغه خلکو به کم دین او جامع چولی وی کاسټیومز به چولی هغه جامع به چولی چې کی بسړی یرندو کی ښکاری خلک به تیریږي مطلب دا سیدا انا نو زه به کوشش کوم چې تاسو بیا دغه هم خیمه اند ا هورس ا سکلیټن هورس یپ یپ That's the big theme for over here. Okay. Almost the entire yard is nothing but skeletons. Okay. Right. And that's your neighbor. You talked about Chris. Da which del take tools ya tar che kam din skeletons di das dan chi di da gora aste as pore tanga tadale da da as da gaade upor tadale ta sab khariim nadi tayar da balpunam plaki gi Paul, it was wonderful talking to you and thank you so much for walking me around. You're welcome and I'm glad I'm actually thank you. I'm glad to find another person that likes Halloween as much as I do. Of course. Thank you so much and I'm showing it to the people so they can see that what Paul did and what are you doing for the community especially the community that you want it was your passion and now you're spreading that passion to the community to the kids comes over they enjoy it that's they take, my hope that's your I hope to make it a lot of fun for Halloween are you going to make it a lot of fun for Halloween kadamano that's Paul word thank you so much Paul nice you're talking welcome. To you I'm going to walk around a little bit and talk and translate your conversation and oh, then I'm sure, going to walk sure, thank you ahead. So much if you want to go back in the yard you can thank you so much thank okay, you Paul thank you I'll see you there Okay, thank you so much. Are you guys enjoying it? Can I talk to you for 1 second, sir? Yeah. Are you enjoying it? You came to see Paul the Halloween decoration. This is amazing. Yeah, we've never seen anything like this right here. And the little one is absolutely having a blast. Oh, she's ha- Can I talk to her? Yeah. Hello. Hi. Hi. What's your name? London. I'm sorry? London. How are you doing? You came to see the Halloween decoration. How it feels? How you like it? Good. You like? Oh, you like it. And you're gonna do trick or treat? No? All right, thank you so much. Thank nice talking much. To you. London khabare more de kadamo aw da je kam den da Paul aw da Chris chikam gawande da gora Halloween da har kal da October da miyash te paakhire neta banin manzili ki pa America ki aw sumra chi pemal wastal kadi da wi chi da ha gora khuno ta ka che kam den aw aqidat fir zawane rwandi ka wuli kam che muqaddas di gani muqaddas wi da dui pawena kana نو دغه شانتی وی دا سې ډیکوریشن نه دا خو چې کوم د تاسو ما یو خو دې سړي ډیر زیاتې پیسې په دې باندې لګولې دي په دې باندې ډیر زیاتې پیسې لګولې دي پاول او پاول دا ګور ټول یې په دې کې چې کوم دینو خلک چې کوم دینو کاسټیومز چې کاسټیوم کې چې کوم دینو غي د ير ير جامې چولې وي کنه سپیراغه خدای پاک سپې مینه نه خوړي زه به دې خوښم هاي هاو ار یو ډوینګ کنه دا ګور سپې دې وسره سره خپل سپې دې کاکا خبره یو زړی سپې ساتل دا کی ساته بار بیا بیا کوم هغه سپې ساتل نو هغه سپې چې کوم دینو دا چل شي ورګد بلک دنه ور وړم او تاسو به دنه نو خېما په ټوپک می ونولي ورجینیا کې چې سره ټوپک یې وره
خو خیر پرایویټ پراپرټی ده کنه دا وګوره دا د یرندو دا ماشوم ته وګوره په د باندې چې کم دی نو سناستی دا وګوره زما سورې په نه راځي کنه دا وګوره دا ټول د یری وی ها نو خبره مې دا کوله چې هالووین چې کم دی نو پاول وی چې ما په ډېرې پیسې لګوي دا زما جذبه ده زما خواهش چې داسې حکم په وړوکوالي نه او دا خواهش چې کله زه ریټایر شم اوس نو مطلب دا زما سره وخت هم شته ټایم هم راسه چې ګوره تارونه یې خولې دي هغې د پاسه یې پټې بوتلې دي دا سړی وینې ګوره ټوپک لګې دا ټوپک ته کسه شری ټوپه ده لکه شپېلې کې وګوره کنه دا وګوره ده ته وګوره لکه دا نږدې نه وینې کنه دا وینې نو هغه څوک چې ګوره نو غواړي چې څوک یریږي هغه دې نه ګوري کمزور زړه والا دې نه ګوري لانجه راته جوړه نه کسه چل در باندې ونه شي او ما باندې خدای زما لا زخمي ربي نو ما باندې څه چل ونه شي ما سره خپل هم غم دی ستاسو راته ربیل غم دی کنه نو داسې چې راتاو شو وکړه د هالووین په اړه مې څنګه چې مې تاسو ته کدوان ښودل په هالووین کې خلک کدوان هم د کور مخې تک دي کدوان کنه کدو ډېر ښه شی دی څوک ته الوا پخې څوک ته چې کم دی نو په کټوې کې چې څوک په غوښه کې چې خو دلته تارونه ډېر زیات دي زه نه غواړم چې به تارونو کې را پرېوځم زه به تاسو واپس بوځم اخوا ده ته وګوره د دې سړي ته وګوره ته شي چجی دي نو دا سوچ کوه کنه دا وګوره نو دا هغه شیزونه دي ګوره دا تارونه بجلی وته بلا بجلی پی خرچ کړی دا لایټونه وته بیل لګولې دي لایټ ته وګوره کنه دا وګوره دي ته وګوره دا لایټونه پکې بیل لګولې دي کنه ټول دا ما تاسو هالووین ګور تاسو کوم شیزونه زه خیم دا غي مقصد دا نه چې مطلب صرف تاسو تاسو ویډیو وګوره بیا آرام شئ تنه ویډیو ګور هالووین تاسو په ګوګل کې ورکه ګوګل چې ګوګل کې چې ګوګل کې ورکه تاسو په هالووین په اړه ډیر زیات معلومات مخه ترا شي دا ولولې دا ګوره دا رسم په پاکستان او افغانستان کې هم شته پښتانه هم دا کوي ما خو په وړوکوال یا چینو خلک به په کوسو کې ګرځیدل منډه به والی کله به غنم پاخه نو هغه کس الکانو به مخونه ځان لپس کرو باندې تور کړیو او هغې سره به دا چغې وخلي چې تورمخی بابا غواړي تورمخی ماما غواړي په مخ سپېړه غواړي یو چونګدانې غواړي که دغه شان څه کیسې دي دا تاسو ته مشران دا کیسې ښې کولی شي زه خو ډېر وړوکی ماشوم یم اوس د 12 کالو شم له خیره سره کنه ګپ لګوم ټوکې را سره کوم ټوکې زه ځکه کوم چې تاسو تنګ نه شئ کنه اوس تاسو دې خوا بوځو ګورئ دا دومره ګاډي چې راغلي دي کنه دا وره دغه خوا ولاړه تیاره ده او شپه ده او تاسو ته مې دا ګور دا راکټ چې ولاړ دا راکټ ما ځان لاغستې تاسو ته مې ویلو هالووین هالووین په بانه به تک خپل راکټ مو خیمه دې خو تراتو شم دې ما هالووین د پاره غسته له خیره سره نو دا مې داسې یادوله ګاډی مراغلی خلک راځي ګورې ټول خلک په دې لار باندې تیریږي داسې دې تراتو شي نو دا راکټ چې کم دی نو دا زمونږه ګاډی دی تاسو چې ما وې دې کې به ویډیو غانې جوړو ته خیری نو دا دې دا په پرانا کې خیمه کې خیری کرا سره پاتې شو کنه چاره نه پټ نه کو په دې تغلا نه کې امریکا کې څوک کو کې حکومت دومره تکړه دې راټینګ دی خو خیر بیا هم دا خو مې سې ټوکی کولې تاسو سره کنه دا وګور لاسونه ته وګوره کدوانو ته وګوره کدوانو مخان دي دا چې خلک پریشانه باندې کم کدورو تاسو مره کدوانو ویډیو جوړ کړو تاسو وګوره په دې فیسبوک باندې تاسو باغه معلومه شي بیا داسې راتاوېږم کنه او داسې به راشم مخامخ ګاډیم را روان دی او مې نه وی ده نه خبره یو رانونه بازي د میرا اوس خبره نو اوس به داسې راتو شو غوښ کې دلته کې دا یارندو 8000 ډالر ډېر زیات دي 8000 ډالر خو لما ما لیدلې مې دا ګورې دي ته وګوره مخامخ دا یارندو کې دا ګوره سکرین نه پکې لګولې دي د خلکو د پاره ګور دا کمیونټي ګور چې په ټولنه کې خلکو ته وي وارنینګ پلیز ډو ناټ فیډ د زومبیز وی دي له خوراک ما ورکوي دا ګوره مخامخ ګورې هغه مخامخ شي نه ښکاري دلته اوس غوښ کې ریخه دا سکرین نه ښه دا مات ګور چې نه ته چفکاري دا تم دازو شو او دغه برکاسته وره دې سکی کته ستخکاری دا راغه دا زومبی دی او مان دا خو ته ویارې دما دا پیریان دی ک بلاګان دی ا غین غونه ر دی شینه ویارې دما کنه دا وګوره مینه ویډیو ډیر زیات وګدو شو 2 منټه پکې نور پاتې دي خو د هالووین لپاره به تاسو ماته په دې کمنټونو کې خامخا وایې په کمنټونو کې چې تاسو د هالووین په اړه تاسو څومره معلومات لرئ هالووین څه شریعت سي چې کم نه ضروري نه چې سړی په خپل ژوند کې مملي کې تاسو نه خوخيږي اذان لګي سره خو کیسه دار چې د ارسن اذان خبرول دا چې کم نه د دې وخت تقاضا ده د حالاتو تقاضا ده دا وګوره دا دیوال د 8000 ډالر لګول دي 8000 ډالر دا خو دغه خوې کور ته لاړ دا ورکر بلا ملمانم راغلي دغه کور ته لاړ دا بیا چې لړشي خدای دیوال وته مخ ته جوړ کړی د پور شاته دی ویني all hope څه شي دی something والله که انګریزي هم اوس پوهیږو دې وخت کې ما زغم کار نه کوي چې سات انګریزي ته وایو نو دا د هالووین ډیکوریشن او هغه ته ګورې چرته چې کم نه زومبیز خيږي دا داسې راتاوېږم دا د ته هم قیمت 2 منټه پکې پاتې نه یوس پکې 1 منټه پاتې شپو ویډیو کې نو تاسو ماته خامخا خپل کمنټونو کې وای ډېرې خبرې مې وکړلې ډېرې پاتې شوې او د هالووین په اړه باندې تاسو ماته خامخا وای چې تاسو په دې ویډیو کې څه خوښ شو معلومات براته هم خامخا راکړئ تاسو هالووین په اړه څومره معلومات لرئ په پاکستان او افغانستان کې چې کوم پښتنو سیمو کې تورمخې ما باغواړي په مقصد کې غواړي او پیسې غواړي که کسی تانی غواړي کنه هغه کسی هغه د مصر خلې په شکل په موسم کې کیږي دغه شان څه کیسه وي او دانې پخې شي فصل پخې شي اوس نیم پوجي غنم پخې شي کوږي پخې شي دا اوس راته له پوره علم نشته ځکه زمام ډېر وخت شو چې خبره پیاز ټماټر نه کوي دغه تم دز دوس کیږي دا وګوره لایټ ولګې ده لایټ هم بلینکی کوي او میوزیک ته وکړې میوزیک دا دیوالیم لګولې دا نه دا بیګاره پرې وته
ته چې وختي راتلم په دې لاره پیدل راتلم د دیوال لګاو دی کاکا ما ته بیا وی مې زرا اعظم تاسو سره ویډیو جوړوم د ماته چې ما خامو بجی راشي ما خامو بجی به ډیر خوندي دا چې براتو شي دا خو تاسو د فاول کور لیدو او دا فاول کور چې کم نه نو دلته کې اوس بده داسې لړ شمه تاسو بار بار د خپل جیپ مخې مخې چې موږ جیپ غستره کنه ګوره کوم چل چل کې ماشا الله وته وای غوره خراب دی اوس لایټونه بڑا کېدل دا بڑا کېدل بجلی بګه کم وا نه زه بده زرا تاسو شمه اوس بده سره شمه او هغه بل کور تم بوزم ګوره ها هغه کور تم بوزم چې هغه سکړي دی وسره فاکي گاونډیان تاسو زه په خلکو کړی دی لګ لګي کړی دی خو فاول چې کم نه په ډیر پیسې لګو ولې په دې شی باندې ورا دا وی دا ریټایرډ شوی دی او وی چې خیراتی کار کومه د اور مړکون کې محکمې سره دلته خوا کې هغه اور ټرک تبم تاسو خېجو ما فایر ټرک ته اور ټرک تم نه خېجو ما فایر ټرک تم خېجو مونږه لړې په اور کې ولاړ یو نور بس په اور کې ودرېګو دا اوس غوکه ریخه دا بل گاونډیانو یې سکړې دی ویني دم دا لګولې دی په اوته غوريخه دا مې تلاسونه خو دل او دا وګورې دا داسې شته ترانه لګې دلته کې غشي چې غوالي زه ویری دم ما ویش اسنا کوم داخله چې کوم تیری کی دی ودا گاډی سلو کی اگر زنانه راغله دا ور مخه مخ کنه او لمونګ مرزو دا چې چاغی سره خبرې تری کوم ما خو 2 منټه خو اوس به زیات شي دا تخکاری دا چې ګورې دا غنه دا غنه پکاس نه خلق روزي انا دا بده تراشه مداسي ز ګورم کوشش کوم دا ګوره فریډریک دا ټول چې کوم دا ګوره دلته کې دا بلاګان کې نو ویکنسی انا لکه مطلب دا قبرستان کې زین نشته نو هاي هاو ار یو کین آی ټاک یو فور 1 سیکنډ آن کیمرا Yeah. How are you? You came here to see, this is Chris and that Paul did the decoration for Halloween. How it feels? How it looks? It's amazing. I love it. It's so great. It's great. And tell me about it, Halloween. We just drove through and we saw the decorations and we thought we had to come out and stop and take a look. This is some Halloween magic right here. Yes, and Paul says my passion. I've been doing it since early 90s. I just spoke to him. And you're from the neighborhood or no? No, we don't live in the neighborhood at all. We drove through a couple weeks ago, saw it, and we thought we had to come check it out at night. All right, thank you so much. Nice talking to you. Nice thank you. So to you saw it, and it looks good, right? Beautiful. All right, yeah. Thank you. Diwichi mungkin dalam tanah itu, di mana pati kita jodoh kerja. Wakil pati kita juga cerita lagi rumah ni. Khawar ikan yang sering tim sel darah. Jadi tawak kerja itu. Jadi kita cerita terus ke mana wakil. Dah usul tak kerana news tawak kerja. ما د نه زونه خو تاسو ته بیا څه وی نه تاسو خو چې سورازه راځي ته چې کم نه زو خاصم چې کم نه خاخي برابر نه ډکی مونږ وی دا بل هاي هاو ار یو کنه دا نور خلک کوم راغلي دا ګورای هغه هغه ته ګورای دا نور خلک سوي دا ټول خلک تاسو ورته ویل دی دا دا خو یو بل جنیا ولا کرغه وکړه هغه شته وکړي ښه اه لکه هغه پکاس کې چې مړی پروت وی هغه چې کم نه دغه شي دا ډریګن ته ګورای دا ټول دی یاره دا کرس کوډ دی خامه یو خبره ور اوس دا وکړي چې موږ داسي ورزو کنه نو دا چې لړ شو نو دا خلک راغلي د تصویرانو باسي دا وره تیار ده تاسو تبخ کریم نه دا وره چې سره لم د سر کولو خو الګا دا ویني دا په هوا باندې ډکړي دي دا موټر لګي دي ټول شپه نه وخت پورې ویني دا غا انفلیټیبل دی مطلب دا لري چې کی اوس موږ داسې لړ شو دا وره د وکاسه هر سړی چې په لار تیریږي او دا ګاډي ودري او دی خو وته راځي دلته بلای شي زونه دی وکه ریخه هپی هالووین کنه دا د هالووین ډیکوریشن دی هالووین خو تاسو ته مو وی دا زیات دات کوم مینه خریده نه خدای ته وګوره او که زه اوسم وکیل خان بیا به تاسو چې وکیل خان وې اوس نه کنه وګوره وی ډیډ اویرز ټو ال هو انټر هیر وی دا راغه چا چې کوم نه مرګ انتظار کې سوچ دل ترازی ریسټ ان پیس 1827 ټو 1894 مای بیلوډ دغه شانته چې کوم دینو 1936 ټو 1789 لکه کال ول سمش پک درشم نه واخلي دغه وخت پورا سړی وی ژوند دی یا خزه جرسو کو بل الله کپې پویما خدا چې کوم دینو قبرستان نو باندې چې کوم دینو خازي نه لګیدلی خاصي وتی خاصي نه او وی د پاست مرګ می چې کوم دینو پټکیو او دغه چې کوم دینو تورا دغه سکی سیدی راشد خان نمی اوردل او شیر رانه شو شعر بابا خفشی بیا ویر خو دې کې غوکه لري خدا خلک په لاره تیریږي کنه نو دې ځکه ګوره دې تارونه بوتل دي دې لاندې تار بوتل نه ګوره د پاسې په دغه لګول چې چا پکې خپاون خو ګوره انسانيت یو ته د خلکو د پاره لګول دي خاله موږ د پاره لګول دي چې خلک راځي زه به داسې لړ چې مرور او بخپل گاډي ته مخې جمع او کا کسانو نور دوه راغلي دي کدي سره مې خبرې کولې شوې نو دې سره به خبرې ترې هم کومه او بیا به تاسو نه اجازه واخلم ځکه چې ډېر سات شو او دا دوره یاره ډېره وا نو هالووین پاره ما ته خامخا په کمنټونو کې وای خبرې بار بار ریپیټ کوم دا وګوره دغه کسان راغلي دي تصویرانو مل وباسي داسې کراته شو کنه دا وته وکړي
خزه خاون را تخکاری نو دی دوه راغلی دا شوکیان دی دی شیزونو نو دلته ول راغلی دی او دی وی چې هغه خزه ویل چې دا ماته داسې دغه لګي مطلب دا چې ساجی باجی براته لګي په اول ځل می داسې ډیکوریشن مالی دی خو داسې ډیکوریشن نه چتا نو دی دا اوس می چې څنګه ویل زه واپس دی پسې ورتم داسې براته شمه کنه او دا پکې ورګ رڼا شوې نه دا خامار می تاسو ته چوي چې کوم خامار مغسته دی هغه دا خامار دی کې بچکر لزوکه خیری کنه او تاسو پکې ګرځم دینه چتم کوزیږي دا بالکل چې کم دینو دا خبره چې هر څه تیرا کوزیږي کې کوم ګرځم او گاډي کیسې نه دی هالووین گاډه می ته نه خوده گاډه بس ماشاءالله وته غریبې گاډه غریب سړی سره گاډه چرته مو ټول عمر پټانګو کې چنچانو کې ګرځېدلی دا داسې اوس لړ شو کنه نو ګورو کې دینه تاسو کولی شو هاو اٹ لوکس کیټ اکټیو وان سیکنډ بوث اف یو ایم سوري Paul has put in a lot of money into it, and he said he's doing it for the neighborhood. Are you from the neighborhood? Actually, no. No? We're from a little further down. Further down? Yeah, but we passed this because we have a friend who lives down the street. Okay. And, wow. And I grew up around here, so... Okay. You grew up here, around here? Okay, okay. So how... Paul said that's like a lot of time, a lot of money into it. Do you see a lot of decoration around here in this area? Just the, like... this just like this yeah. Okay I'm gonna leave you alone while you guys are enjoying I'm not gonna talk to you anymore but thank you so much nice talking to you thank you so much I really appreciate the which munga mountain that's the correct munga this and munga chakara really will take no video a genevi zil talwi shwe ma munga dal talwi shwe la khaira sara kasu shu hana no ada khabara da da zeme ba kedir ziat khakhti agi to gore تشکرین دی پکیر والله ز پیران دران پاتې شما خو اینی وی تاسو نه ز اخله اجازه ته چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه استاد د کمنټونو استاد د لایکس او استاد د خبرو اترو پټما زو وکیل خانیمه او تاسو نه اخله اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه او د لوی الله پامان